بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 37 دی 37. نو را به شو اوپن وکړو MS Excel 2013. پریوس لیکچر کې موږ الریډي فارمولاز منیو ویلی و. نن به وایو ډیټا منیو. ډیټا منیو د ډیټا متعلق وي، خو کوم چې اهم وي هغه به کوو، بقایه زموږ لپاره په کار نه راځي. ټیک ده، چې کوم اهم دی هغه به ترې کوو. ښه، فرست اف آل موږ سره دي چې ګیټ ایکسټرنل ډیټا. نو ټول زموږ سره ایکسټرنل ډیټا دي. دې ځای نه واخله، دې ځای نه پر دا چې کوم څیزونه دي دا زموږ سره یوز کېږي چې کله موږ ایکسټرنل ډیټا راخلو، یعنې د اکسس نه راخلو، د ویب نه راخلو، ټیکسټ نه راخلو، یا د نور سورسز نه راخلو، ما SQL نه راخلو. فرض که زه یم زه د اکسس نه ډیټا راخلم، نو فرام اکسس نو کوم ځای کې ده هغه څه کا دلته اوپن کا. فرام ویب د انټرنیټ نه راخلو، نو انټرنیټ چې کوم ځای کې واغه ډیټا هغه څه کا دلته کې ځان څه کړم انټر کوي. فرام ټیکسټ یو ټیکسټ چې موږ نوټ پیډ وایو، بل څه ټیکسټ فایل وي، دا غي نه هم څه کولای شو موږ ډیټا داسې راغستې شو. موږ ته راشه خپل مقصد ته، کوم چې د موږ د سارټینګ او فلټر دا ډېر اهم څیزونه دي. سارټینګ پر اساس لیکم چې سیریل نمبر 1 2 3 4 5 دلته لیکم چې نیمز، دلته به زه ولیکم چې OBT مارکس، دلته به زه ولیکم چې ټوټل مارکس. بس پرس که ما دا ولیکل. ټیک ده، داسې دلته به سوار کوم داسې هیډینګز بوله ورکړو. ټیک ده، هوم ته به راشو، په هوم کې داسې وکړو چې هیډینګز ورله کنټرول+B وکړو. ښه، پرس دې زه لیکم چې علي انس اسامه، ابل څه ولیکم خالد منصور. فرض که نمونه ما حساب کړل چې ولیکل 2 نمبر یې اغوستی اب 10 مارکس. فرض که 500 495 467 476 دا شان سمثینګ سم مارکس یې واغوست. 400 ټوټل مارکس په څو کې واغوست؟ نو په 500 کې واغوست. فار ایگزامپل ښه یو شیټ سازوم، نور تاسو لیکئ لیکلی شئ. کنټرول+D به کوم اندر ټول به څه کوم داسې سینټر ته کوم، دا سینټر ته کوو نو لږ ښه ښکاري بیا. ښه، نور څه فرض نه داسې به شي. ټیک ده، نو زموږ سره دي سیریل نمبر دی، راسره نیم دی، دا به هم څه کوم سینټر ته کوم داسې. ټیک شو، دلته به راشو چېرته کې سارټ. ښه، نو اوس به راشو دلته کې څه شي شته، موږ سارټینګ کوو. نو سارټینګ په څه کوو؟ په نمبرو باندې کوو، سوري په نیمز باندې کوو. ټیک شو، لکه علي دی، عثمان دی، خالد دی، منصور دی. ځان چې په دې کې اولنی A نه کوم سټارټ کېږي هغه اوله راوله، B نه بس بیا به دویم نمبر، C نه دریم، داسې به څه کوم سارټ کړه، ترتیب ته کړه داسې. نو ایکسپینډ سلیکشن دا به څه وي خورېږي، موږ ورته وایو یس بالکل خواړه دي شي. یعنې مطلب دا چې کله دا خالد د یو نه څه شي مخکې راشي، نو دا به څه کېږي، د هغونه ډیټا به اوسه بره ځي یا کته به اوسه ټوله ډیټا ځي. نو زه یم چې یس بالکل داسې. نو A to Z موږ ورته وایو چې یس، یعنې A نه د Z پورې راشي موږ ورته وایو چې یس اوکې کا. څه به شي دا؟ دا به داسې راشي، علي دی، انس دی، اسامه دی، خالد دی، منصور دی. فرض که زه څه لیکم چې Z to A څه وایي all sort criteria must have a column or row. یو کالم یا روی به ټول دغه سلیکټ کړلی. ښه، هلته به راشو څه به کوو، دا به داسې سلیکټ کوو. ټیک ده، دلته کې خیر مونږ ته ښایي مونږ چې کومه غلطي کوله هغه دا ده شي، دلته کې مونږ سارټ باید دلته مونږ نه ورکوو چې په څه شي مونږ دا سارټ کوو. ټیک ده، مونږ سارټ کوو په څه شي باندې؟ فرض که د نیمز چې زموږ سره کوم هیډینګ دی هغه څه کوو سارټ کوو. اوکې که داسې څه به راشي انس علي انس خالد منصور اسامه، یو ټول نه څه شو اسامه اخره ته شو که نه داسې دا رالو. دغه شانته کې مونږ دا خو بای نیم شو، که فرض څوک وایي چې Z to A کا، یعنې الټا به شي داسې. ټیک ده، یس A هم نیمز که مونږ ورته وایو چې یس Z to A کا څه که داسې اوکې کا. نو اول اسامه منصور خالد انس علي هغه چې کوم مارکس وو هغه به څه کېږي، هغه اوس هم داسې ایکسټینډ کېږي. بل مونږ سره داسې دی چې سارټ ته رالم، په سارټ کې بل ته راشم دا به څه کوم
یعنی فرض کړه ما دا ابټین مارکس کړو دا په دې کې ټول زیات نمبر چا غوښتي دي هغه څه هغه اول راولا دا به سارت کوم داسې دلته به راشم سیستم ابټین مارکس دي یس ابټین مارکس نو لارجست ټو سمالست دا غټي نه وړه مته چې یس اول غټه بیا وړه نو ټول زیات مارکس پکې انس غوښتي بیا به خالد غوښتي بیا به منصور غوښتي بیا به علي غوښتي بیا به اسامه غوښتي دا شان دی څه شو سارت شو سارت ډیر اهم دی خام اکثر موږ باندې میرټ لیست راوباسو مخکې هم پریویس لیکچر کې هم شوی وي خو اني هاو په دې باندې موږ سره راوباسو میرټ لیست راوباسو دا شان دی کې د نیم پوزیشن راوباسو او انتهایی امپورټنت دی ټیک ده بل موږ څه دی فلټر نو فلټر هم خاله ډیر زیات اهم دی نو فلټر دا چې زموږ څه کوم دغه کې هیډینګز وي دا په هیډینګز باندې موږ لګاو ټیک ده موږ بای نیم یو سرچینګ کوو یا موږ بای نمبر یو سرچینګ کوو ایکوال یو خپل کرایټیریا وي هغه ورل ورکو فرض کو دا نه مال ته فلټر سکو اپلای کو نو فلټر به وړاون ته بٹن په ټولو کې سکل کریټ شو دا دی دلته بٹن رااله دلته بٹن رااله دلته او دلته فرض کو دې بٹن مې څو تر په دې کې دا یو کمال لې چې کم کالم زموږ سره فرض کوم اوس نمبرز دی کنه ته به نمبر والا فلټر اپلای شوی دا ټیکسټ دی کنه ته به ټیکسټ والا فلټر شوی اپلای شوی فرض کو دې نمبر ته زراله ما او سکم سرچینګ کوم نو د سهم کله سره نه وګورئ کنه نمبر فلټر دی ښا سره نمبر فلټر دی زه به کم دا سلیکټ کم دا ما سکو سلیکټ کو راشي کنه اراله ملته کې فلټر تا نمبر فلټر تر علم ټیک ده زه ما چې پدې کې د ایکوال دی ډز ناٹ ایکوال دی ګریټر دین ار ایکوال دی لیس دین ار ایکوال دی زته یو کم تاسو به باقي پوه شئ ټول سمو د میث اپریشنز دي تاسو به پوهیږئ ایکوالز مطلب دا چې پدې کې یو خانه برابر وي هغه ماته سکه شو کا باقي مشو کوه څه شي ایکوال وي نو زه ورته وایم چې ایکوال دی وي د 4 نو سکړه هغه پرې خو د باقي سکړو هایټ لګنه ښکارا نشو واپس دې باندې کلیک کا دلته کې راشم دا څه کا ریموو کا کلیر کا ځنه ختم کا دغه شانته کې بیا وراشم نمبر فلټرز ته زه چې ایکوال وي څه شي زه د 5 نو هغه اوخه باقي مخاینه نادرال کنه هغه شانتي سوري په اولګه ټیک ده دا واپس څنګه دا ختمول شي نمبر فلټر ترالو ګریټر دین وته وایو چې 3 نه کم غټ نه هغه شو کا باقي مشو کو نو 3 نه سغټ دي 4 او 5 تو زموږ سره الریبل فلټر موږ اپلای کړل خو نه غلطي وشوه فلټر په دې ځکه اپلای کوو خام داسې نه اوس پټیک شي خام اوس سوا کول تراشه یو او ګریټر دین نسونه د 3 and 2 په کې اوس نه راخلی خام 4 او 5 راوست ټیک شو داسې ها دا شانت کله ته اوس موږ وګورو نو سبای بای نیمز به وي یعنی ا ټیکسټ فلټر الته سو نمبر او الته سو ټیکسټ شو اتوماتیکلی زه ورته مچ ایکوال ټو که پرس کا انس په کې صرف خو باقي څه کا هایټ کا نور مشو کا وای انس باقي څه کړو پرې خو دا کنه دا شان څه کول شو موږ دا کول شو دې نو واپس ما کلیک کول تکرار نم څه شسته صورت مچ ډز ناٹ ایکوال چې برابر دی نه وي څه شي برابر نه وي اول خو شو کو ټول کنه دې څه کلیر کا ها does not equal برابر دی نه وي د څه برابر نه وي نه پرس کو زه مچ برابر دی نه وي د علي برابر دی نه یعنی علي ته لري کا باقي څه کټول وخایا نو علي ته څه کوی علي ته ختم شو نه علي برابر نه باقي څه کا اوخایا دا شان به مونږ ټول اوخای دا څنګه ټول یوز کولای شو چې does not equal او greater than او less than او ends with او contains دا هر څه په څه کولای شو اپلای کولای شو تاسو په دې باندې بیا اپلای کړئ بل اهم پدې کې څه شي د ډیټا ویلیډیشن یو انتهایی امپورټنت ټول دی موږ سره چې دا موږ یوز کوو د کرایټیریا لپاره یو څه باندې موږ رولز اپلای کوو یو خانه باندې موږ څه کوو رولز اپلای کوو زه وایم چې په دې خانه کې څو پلان کیسز لیکي لنه نوازي په بل څه نشي لیکل کنه کله موږ یو څه اپلای کوو نو که تاسو خیال وي انلاین دا څه وی شي لکه موږ لرا کړو تاسو بل خپل څه ولیکئ رول نمبر ولیکئ نو پای کې موږ ټیکسټ نشو لیکل کنه پای کې موږ خپل نوم لیکو رول نمبر په ځکه نه لیکل کیږي یعنی پای کې موږ ټیکسټ نشو لیکل نه انټیجر ولیکو صرف نمبر ولیکو یا په کوم انګلیش موږ لرا کړو ته تاسو ولیکئ خپل نیم ولیکئ نو هغه نیم په ځای کې موږ خپل رول نمبر نشو لیکل یعنی موږ پکې نمبر ټیکسټ لیکل شو خو نمبرز نشو لیکل دا څه ویل شي رولز ریګولیشن دلته موږ مثلا کو لکه رولز پیدا کو دا ختم کړئ ټیک ده
په دې سیل لا کوم چې ما سلیکټ کړل یا تاسو یو ایریا څخه سلیکټ کړئ داسې یو ایریا یا یو سیل अब सेलेक्ट को दासी आल तो बड़ा शर्त कि डेटा वैलिडेशन था डेटा वैलिडेशन में मिलता क्लिक को दासी सेटिंग देने दे सेटिंग के बस एनी वैल्यू दा प्लीज सेल के सो हर सा वैल्यू लिखी बदी के सकवला शी ना लिखला शी परस का जोर तो ये ची बदी कि तसवा काम बदी के ता होल नंबर बोली का होल नंबर यो नंबर पे बोली का बिटवीन दस्तशी पे मींस की जोर तो यमा जो कास्ट द एक नवाखला तर द 5 फूरी इनसे पदी के लिखला शी खबर दे बकी نشری کړل ځکه ال تک یک ولی کم خو ټیک پیسې باندې راکړي کدا شان ځل ته 2 ولی کم خو ټیک پي څه باندې راکړي کله به کې 4 ولی کم یعنی 5 پک ولی کم نه هم بس نه راکړي داسې کله به کې 6 ولی کم نو میسج براګی شي داسره وای the value you entered is not valid دا ټیک ویلیو نه راوړي ټرای واپس کوشش وکړي نو سره هم په باندې یو رولز ولګول پدې کې څوک ته 1 نه 5 پورې لیکل کول شو باقي نشي کولای دا شانته واپس راځم ډیټا ویلیډیشن ته डेटा वैलिडेशन के बराबर से शिस्ता बिटवीन देना सेम मच नॉट बिटवीन द प्लान के बराबर दे नहीं इक्वल टू सेम कना सूक्त बिशूली की 67 678 भी खा क्लिक के बाकी भी सन नशीली करे नो असल तक क्यों करे जबरदस्त कली कम दे कि 678 हो सब मैसेज बनाना है टिक शो कना कसब को सोले के मच 6 ए न लिखा जाए की टिक दा रूल्स दे बदे हम दा अप्लाई कवले शो دا شپ دې کلر سيزونه دي رب شو ډیټا ویلیډیشن ته واپس په ډیټا ویلیډیشن کې تل راشو ها دا شانتي زموږ سره ډیسیمل لیست ډیټ ټایم ډیټ راکو یا نه راکو له شیلته کې بزولې کوم چې greater than less than یزلی کوم چې equal to not equal to less than greater than less than or equal دا مڅ په نمبر حساب دی خبر څه د ټیسټ خبره بولم ټیک شو نه یو لیست ته بلګا سه وګول ته براشو ټیکسټ لینث دا نه ټیکسټ لینث هر څه موږ په دې اپلای کول شو ټیک ده زپرس کړل ما ټیکسټ لینث ته نو ټیکسټ لینث موږ د اکول لینث دی ټیک شو کنه دلته کې راغلی شي equal to زما چې between بیا هم اقا سیستم د کوم چې مخکې شي خو ټیکسټ لینث چینج شول تکي زما چې یو کس ته هغه د یک نه لیکلی شي تر د 5 فوري ټیکسټ او اخو دې نشي لیکلی فرض کړه ته خپل نیم لیکم شي یاسر نسو شو 1 2 3 4 5 دا ټیک دی دا به ایکسپټ وي او که څوک لیکي چې وس حزب الله دا ټیکسټ سو لیټر شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دې ته ګورئ ایرر راکړي دا نشي لیکلی ولې هلته به موږ کرایټیریا رولز ولګول ټیک دی نه هغه یاسر راواغسته خو موږ پکې نور نمونه نشو لیکلی امتیاز زموږ څه دا یو څه رولز دي او ډېر اهم دي دغه شانته کې موږ لیکلی شو چې ناٹ بټوین یا ایکول ټو یا ناٹ ایکول ټو ایکول ټو مطلب دا چې څوک پکې لیکل کولی شي د 5 کریکټر باقي دې کې نشي کولای اوس 5 دی زه به کې لیکم چې علي یاسر علي نه 5 نه زیاتې نو څه شو نشو لیکلی کدینه کم لیکو ارته مال لرکو دا بیا هم نشو لیکل ځکه چې دا موږ پیکس 5 لیکوس ټیک ده ها دا شانته کوم راشو ډیټا ویلیډیشن ته ډیټا ویلیډیشن کې بل زموږ سره داسې دی چې انپوټ میسج ته انپوټ میسج مونږ ته سم میسج ډسپلی کی یعنی مونږ ته د سو وای زه یم چې مونږ ته ډسپلی کی چې کاشن CATION کاشن CAU دی ها یعنی خبردار this area is red and this area is danger DNGER spelling مشک کوي بیا پرس ما په دا ولیکل ټیک شو اول تکرارا دی خو الرټ دا دا که پرس کوي سند شامل کوم کله سه وارننګ ورکوم او کله سه انفارمیشن ورکوم هغه بیا تاسو خو خد اوکې وکړو نو سره هغه کاشن دیس ایریا از ډینجر اتوماتیک په دې شو دا اپلای شول ته مونږ ته رولز ته کې ښکاری ډیټا ویلیډیشن تراله ما فاس ډیټا ویلیډیشن کله تکرارا ما د ایرر ټایټل ته مونږ ته څه شو کې چې کله څوک غلطي وکړي مونږ ته وایي چې ډونټ رائټینګ لیکل مکوا
دا په پښتو کې ته هم ولیکه چې دا ایریا یا دا ریډ زون دی. بس دا ورته رسي وښایم. ټیک شو. اوس فرض کړه زه لیکل کوم دلته کې چې دلته ما سره رولز به لګولي که نه، هغه رولز خلاف ورزي ما وکړه ماته څه وایي ډونټ رایټینګ لیکل مه کوه. ولې؟ دا ریډ زون دی. پښتو کې راته داسې ووایي. ټیک ده. تاسو څه ورکوئ تاسو پرې هغه لیکلی شئ. اوس فرض که زما څه په یو سیل باندې څه شوی دی، یو رولز لګېدلی دی خو په هغې کې د مخکې نه ډیټا شته. فرض که دې ځای کې ما څه وکړو 56 مې ولیکو، دا لیکل مې څه وکړو ولیکل. ټیک شو که نه. اوس دلته کې زه راځم چېرته کې ډیټا ویلیډیشن ته. ډیټا ویلیډیشن کې راځم سرکل انویلیډ ډیټا ته. دا په دې باندې څه کوو اپلای کوو که نه. دا نه چې کومه زموږ سره ټیک ویلیو نه د هغې نه څه سرکل ته وکړه. زموږ سره آلریډي ډیټا موجود ده، اما پرې وروسته رولز ولګول. رولز مې بیا څه ولګول چې انټر عالمه اني ویلیو ده. زه لیکم چې هول نمبر بټوین نه بلکې ایکول به ولیکم. ایکول ټو څه شي چې د 1 برابر وي. د 1 برابر په دې کې یو هم نشته. ټیک ده که نه. اوس به راشم چېرته کې ډیټا ویلیډیشن ته او دې نه به څه شي سرکل یې تاو شي. ولې زموږ سره ټیک ویلیو نه ده، د 1 برابر په دې کې یو هم نه ده، نو دې نه څه شو سرکل دې نه داسې ګیر چاپېره تاو شو. क्लियर वैलिडेशन सर्कल आपस्ते सर्कल क्लियर का ندس زموږ سره اهم نو کلاس لینت شو خو اخر وی ګورئ نن پرې هم دومره کافي ده. الله فهم.